خدا باب د جماعت امامت سره متعلق ہے. حاصل خدای دا ہے چې اصل امام چاغت امام راتب وي هغه د عذر د وجنه نه راغلی نو دا هغه یو نائب ادریږي د امامت دپاره دا هغه اذن حکمی دارنګ د نور خلقو هغه سره اذن صراحتن لیکن کله چې پریمینس کې یا امام راتب راشي ناغه امام چې کوم نائب دی آیا خبر السکی او کنه ورسکی امام بخاری ذکر کوي تاخر الاول او لم تاخر دوړو حالتونو کې مونږ جایز دی کدا نائب امام رسو شي امام راتب مخکی کی نم جائز دے یہ دا عمل کثیر نے اصلاح الصلاۃ تا او کان رسو کی نہ ہم جائز دے ورکم حدیث راوڑے دیگو تاخر د امام ابو بکر زلانو ذکر دے چاغرا رسو شو نبی سلام مخکش ہم جائز دے اور عدم تاخر خود حدیث کے نہیں ذکر دے بار سے دلیل ہے اگر جوابدار ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پست مانزنا ابو بکر نے تپوس کرو کہ تو پزیول نہ ادرے دے شکل ماتا تا امر کرو دا دلیل بدیبانی چې پزے داغو درې دل نرا رسو کې دل دا جایز ہوگا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم امر کرو امر چې نبی به سیزو کې جایز دی لیکن آغا خپل عذر پیش باقی دے ترجمۃ الباب کے اول وزر راوڑی معنی فاصلی دار چې من دخل الیوم الناس من نیابتن یو سړی جماعت ته داخل شوی دی دیر بار چې خلکو له امامت کی د نیابت په طور نائبی نو پدې کې راشي امام اول چې هغه اصل امام دی راتب امام نبیاوی فتاخر الاول دے اول نے مراد دا امام نائب دے ہاں دا اول امام تیتا را رسیدل ہے دیکھ کم قانون چی خلق بیخرے معرفہ معاد شی معرفہ نائن اولی دا سب قولیات نہیں دلتا مخ کے اول جدا دے دا رس اول جدا سرے نو قدا اول چ نائب دے کراروس شی او کراروس نشی منز دوار صورت کی جائز دے پدی کہ حدیث عائشہ رضی اللہ عنہا دا مخکم دیر شو اور دا حدیث سعد بن سعد ذکر کری کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذهب الى بني عمرو بن عوف حدیث عائشہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مرض وقت ہو مخی دیر شوئے ہے دا مرض نہ رکھو لیکن بنی عمرو بن عوف سے قبا کے اسیدل دائی بمینس کی یہ جنگ شو دوس قبیلے کانی بیو بلوانی وشتو نیز دیو چی دیو بل قتل کرے نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لار دی پابین کے صلح دا پارا دا ضروری ہے کہ مرگروں کی دغس اختلاف راشی کہ امیر دائم آبین کے اصلاح کی حال تک وہ مدینہ کی من مسجد نبوی کے وقت دمانز دمازیگر رانجدیش حانت صلاح حانوی راد سزل حین تھا حین وقت تو ہی مان رانجدیش وقت دمانز دمازیگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نشتا نراغ معزن بلال ابو بکر زلان ہوتا ہوتے تو وہ خلق تمنزو کے اور زب اقامت حکم ناغوتے آؤ دلیل بیوانی چکم امام اول نہیں اور داغ پتم نہیں علم نہیں سوخ راضی مرگری بخبل مشورے سرا اغی یو تن منتخب کو لشی
اور دی کسانو صحابو ته مخکې معلومه چې نبی ابو بکر زلانو دی نیابت د پاره اولاد آغا من شروع کو ارگل جمن شروع کن رائے رسول اللہ علیہ وسلم اور خلق پمانز کی مشغول فتخلصا ورنن وت پری صفونو کی طرز پوری چودری پر صف اول کی تخصل سمانا پر صفونو کی دننا نبی سلم ورنن اور داد خصوصیات دا نبی سلم نہ اور دارنگی تے امام اول اغم داغواڑی جرزرے امامتو کم اور تخلصو کی پداس طریقہ جو مرگر اللہ تکلیف نہ اور کہ ان جواز لری ہر گلے جو نبی سم اول صف کے ادرے خلق کو تصفیق شوروں کو دپار دے اخبار دا ابو بکر تصفیق سے دو لاس درا چرا ورزول لاس فٹا بھئی دے بار سی مرگر خبر شی لیکن ابو بکر داسی خشوع علی سڑے ہو کہ مانزے کے بے بالکل التفات نہ کہو شاہ طیبہ استر گوانے میں نہ قتل لیکن آر کر خلق و تصفیق دیر کو دے پوش سے چل دے نو التفات ہو کو بیا لفتوی صرف نظر اڑول مخنے اڑولے اب رسولائشی التفات ضرورتاً جائز دے ویل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در پر صف کی ویل نرست رائی چ د ارادو کھچ رستو کی اشارہ اور طور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی اشار سے بخبل جائے مرا رستو کیے گا گردار دلیل چنو راسوشم جائز ہوگا لیکن ابو بکر خپل لاسونه اوچت کړو د الله حمد وی پائے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کوم امر کړو الله سپور تقول سمانا دا خو اشاره او د دې نه چې زل تنشم درې دي لکه سړی دا سلاس اوچت کی دا کار نشم کوله او سره د دینه حمد هم پرې بیانې چې نبی صلی الله علیه وسلم د توي چې مراد واستکیږي لیکن دے باوجود ثم استاخر ابو بکر بیارس شو پر صف کی ادرت برابر نبی سلم یا مجبوراً مخش آمون سے پورا کر ہر کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فارغ رو گرزید تپوسی گیا ابو بکر سشی من گتال را تی سار شوے پخپل زے کر چ ماتا تامر مکو ابو بکر ویل نو مناسب زید ابو قحافہ لرا چار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخ کی مانزت ادری نہایت تواضع ادیو جند پلار میں اگر ذکر کو بطریقہ اس میں کنیت اگرچہ مشہور داغنم عثمان بن عامر زد ابن ابو قحافہ زیما زما سے حیثیت دے جستا مخ تمازت ادرے گا دا اجتہاد دا ابو بکر زرانو دلیل و جلد معلوم شوا احساس و شش امر دا نبی سمدد دا ایجاب دا پارنا نے ذکر دے راروس شو بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مرگر ته چې سوج زما چې ما تاسو لیدای چې تاسو تصفیق ډیر کړی لاس ټپوای په دې ور زجر ور کوي قانوني شرعي وره چاته چې پیش راشي سحرج پمانځ کې نا بهوشان فی صلات فلیسبح نو تسبیح دی وی زمانہ دغه سړی او یا تسبیح وی د زنه شاته بل سړی ولی فینو اذا سبح دغه شاته چې کوم ولار دی ذکر د تسبیح کینو اول تو فتیله د تبوی التفات کې دي شکار نګور فنابه شیئا فی صلاتی کې فلیسبح فاعل د تسبیح ورا سړی نه
نو پکار راځي چې دا مجهول وي شي فليسبح تسبیح دی ویل شي سبحان الله. نو کله چې شاته سره سبحان الله وي نو بس مقابل بولته سره التفات کیږي. دا هر یو حکم د چې فتح وي کنه د امام هغه په سبحان الله سره پکاري. هر چی تصفیق دا نظام شتره خو نساء د پاره فقط یا تسبیح للرجال و تصفیق للنساء صحیح حدیث ہے. اغیل تصفیق کی لیکن آئے دپاره اهل علم وی تصفیق ودا سے لاس ټپول سره نه چې ورغوي لرا ورځي نه تصفیق په ودی طریقې چې دا ګوته د یو لاس د بل لاس شال را برابر ورځي په دا طریقه چې صرف باته پته ولګي اشاره چې مبنا د نساء هغه په سخت استتار باندې ده حتی کہ جی بھی ضرورت ہے آواز ہم چاہتا نشی کولے پردی سڑی تا تسبیح ہم چاہتا نشی ویلے پمانز کی ذکر تصفیق پر گئی. مخکو تیر شو اگر چې عنوان کی دا قرآن ویلے لیکن مراد داو شی احق بالامامت اقرا و اعلم نے نکل شدی پدائے قرات مانے پد علم کے برابری مقتدیان ټول یو شان دي. بیا د امامت کی دی لا اکبرهم مانے سنن کم چې د دین لک په عمر کې زیات دي دا زیاتواله د عمر هم سبب د احترام دی په شرع کې. لیکن نور روایت مشتجا سنن ذکر کړي چې کله دا یو برابر والی په دې صفت کې نو کم اقدمهم ہجرتن سوک چې به ہجرت کې مخکي سوک چې به دخول اسلام کې مخکي. امام بخاری د شروع دوسرا مطابق نه دراوړ اگر چلته ہجرتن کې بیا دو قول وای یو ہجرت نه مراد معروف ہجرت ته چې چا مخکې ہجرت کړي سابقینو کړي ناغه بیا غور دی په امامت. دویم ہجرتن مراد آرے شکم ترک د کفر کړه دی اولن دا ہجرت مراد ناول چې په اسلام کې کم داخل شي ا د دیو جن بازو د اکبرهم دلته دا معنی کړی دا یو مشهور دی چې اکبر سنن دی او بل اکبر مراد هغه چې مشر دی په ایمان راوړلو کې مخکې ایمان راوړی. لیکن دی حدیث کی دا معنی دویمه نشي کېدی دا مخکې تیر شوی دی چې دا خو یو څو ځوانان دي شل شپې نبی صلی الله علیه وسلم سره وکړي او ټول یو بل ته هغوی په علم کې نږدې شول برابر شول ځکه شل ورځې کې علم حاصل کړ ټول یو شان قرات هم برابر شو او په اسلام کې هم ټول په یو ځل داخل شول. نو دی کې اکبر په اعتبار د سن سره مراد دی چې ولیومکم اکبرکم. کله چې امام د قوم ملاقات دراشي او د دې امامت کی دا جائز ده. مقصد د امام بخاری بیا دا ہے چې امامت کی معنی په اذن سره نو په دې باندې څه اعتراض نشته اختلاف. نو کله چې امام اعظم باندې لوی امام هغه مزم د قوم ته محتاج دی نو عام خلق خامخا اذن ته محتاج دي چې یو سړی یو ځای کې امام شته او بل راشي هغه بلا اجازه به اذن مخکې کی دانه صحیح. ولی رسو حدیث کې د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی امام اعظم نے کہا ادي کې بیا بل مسله عام اغدار چې عام امام هغه یو ځای تراشي اگر که خلق وته ځن ور کوي لیکن دی با علم مسکی او کنه وکي دا بیا سنن ترمذی کې بای باس راځي چې پای کوم د باز علم لک امام احمد رحم الله مسلک داو چې نه پردي ځای کې بالکل مونږ نه کوي اگر کاغی اذن کړي دا حدیث هغه چې پای کې استثناء د اذن نشته
او عام وی جنا یو حدیث کې استثناء د اذن شتا دا جایز دی چې اذن تاسو کې د منځ کنه بس وکا او دلته اوله مسله مراد ادویما هم پای سره مقید شو معنی بل اذن دا حدیث آیت باندې وګد حدیث اذن طلب کو نبی صلی الله علیه وسلم آیت باندې داخل زله د کور دوی موت اذن کو به تپوز کو زم دستی کم دې ته خوخای چې تعالی بارستا کور کې منځ کم وګوره مخکې استیزانم تیر شي چې نبی سم په ځن داخل شي دا مدار دعوت او مسل کې د دې لپاره ورکو چې دراش زما کور کې منځ کا اجازه وکړو کا مولا اشاره اور کا مکان ته جما خو ول دودري موږ ورپسې ودرېو منځ کو السلام ټولو ګرځو ها مقصود دی باب کی ذکر غد اہتمام د اقتداء د مقتدین د امام پسید هغه په جميع افعالو کې ذکر نماز ویل الامام لیتم به امام په مقرر شوی د امام ولې دا وصف د امامت دا د دې د پاره چې اقتداء وکړي شي داغه په ټولو اقوا اعمالو کې وګور ظاهر لفظ خو دا حدیث لفظ د رسول راضي دا عام دی سمانه په قیام کې دې رکوع کې دې سجده کې دې قاعده کې دې جلسه کې دې دې ټول کې موافقت شرط ده ولیکن رسول د یو مستثنا کوي هغه دا چې کله امام مریض دی او په ناس تموس کوي نو دې کې مقتدیان به اقتداء په ناس کوي چې په ولاړې وکړي حدیث خودی کې دوه دي لیکن امام بخاری اخر کې فیصله کوي چې آخري ته اعتبار ہے او په آخر کې نبی صلی الله علیه وسلم بیمار او پناس کې منځ کو اصحاب اور پسې ولاړ او هغه دانو ویل چې کینه نو دغه د یو تم منه استثناء شو اگر چې مخ یو عمل د نبی صلی الله علیه وسلم په دې طریقه چې هغه پناس کې منځ کو دي ته کینه لیکن رستنی ته اعتبار ہے اب یاد اقتداء یودا پیش کی جو صلی اللہ علیہ وسلم فی مرض الذی توفی فی بالناس و جالس دا حدیث بدیرستو دے باب کے متصل راوڑی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض موت کی موس کڑو پر ناس تھے اور خلق الاڑو لیکن آئی تے تاسو کین نا او مکہ خلق شری اغي الاڑو دا حدیث تے اشارہ دا جماعت د جویل الامام لیتم به ندا استثناء دا تخصیص سے اور توئی حضرت عبداللہ مسعود داغس روایت اور رسول حسن بصری روایت اقوام ددی اہتمام د پار راوڑی مصنف ابن ابی شیبہ راوڑی عبدالرزاق راوڑی عبداللہ مسعود کله کې یو سړی د امام نه سر مخ کې پورته کا یہ روا تلوار او ځان پوه نشو یا قصدن کو یعود دیو واپس کی سمدستی ایساری کی په مقدار دای چې د سر پورته کړو مخکې ددان مثلا یو منټ مخکې سر پورته کړو منټ واپس شي نو اگر که امام بیا خپل رکن ختم کړي لیکن دی به هغه یو منټ ایساری پس تاینه بتاویداری د امام کوي ثم یتبع الامام تیږي اشاره شو دی ته چې هغه رکن چې اصل لکه د رکوع د سجدې دی پدې کې صرف د رکوع د سجدې اقتداء نه مراد بلکې د د مدت د طول د قلت او د کثرت هم مراد ده چې څومره امام وګدا رکوع سجده کوي نو ته هم هغه سکه دیو جنا پدی سڑی تلوار وکړه لیکن مخالفت کو د اهتمام نه دا اهتمام بده پورا کوي په اعتبار د وخت سره هم دارنګ حسن بصری نه د دوه مسائل دي کې نقل دي
یو فی من یرکو مع الامام رکعتین ولا يقدر على السجود یسر لرکعت الاخر سجدتین ثم يقضي الرکعت الاولى بسجودها. دا چاته تپوس کرو کہ مثال سی لگر جمعے روز یو ډیر ازدحامی جمعه تنگی پائے کہ ځای نه حرم کې د حج ورځو کې کله کله داسې واقعات پیښ راځي چې یو سړی رکوع د امام سره دا منځو کې د امام سره 2 رکعاته معنی پر رکوع کې شریک خوشو قیام مکو رکوع مکړه اول رکعت مکو قادر نشه بسجده باندې دویم رکعت کو قادر نشه بسجده باندې د امام سره نو دې بس چل کوي کله چې امام فارغ شي او ازدحام ختم شي زو شي مون دې به سلام نه ګرځي نو سجده وو کې د رکعت اخیری د پاره 2 سجده نو بیا به قضا وروړي د رکعت اوله سره د سجده نه مانس بیا باید پاره سجده وو کې لیکن قضا د رکعت سمانا اگر رکعت کې اگر رکوع ته وي اعتبار نشته دې کې د اخیری سجده دا اول ذکر کړو ځکه چې دې کې د اخیری رکعت کو مشغول ده کا دومره چې د سجده زیاو تلانه ملاو شي نو دا سجده نور رستقول نه پکار بس کله چې د زیا ملاو شو نو دا سجده به وکړي چې د رکوع سره منظم شي ترتیب صحیح باقی باید شي کنه هر چې د مخکنی رکعت سجده ده نو دا هغه خو فاصله سره رااله نو دې بدای سره هغه رکعت وروړي په قضا رکوع به مو کی نو سجده به هم وکي دې کې اشاره شو دي تا انما جعل الامام ليتم به هغه سره معنی اهتمام دې بقدر الاستطاعت څومره چې د استطاعت وي چونکه سجده کې استطاعت نشته لیکن بیا هم د حکم نه چې د امام سره چونکه اخیر رکعت کو دې شریک دی کا هغه سره سجده اگر کنه کړی لیکن وخت د سجدي ولا د اخیری رکعت باقی پاتو نو دا اهتمام دې په یو جز د رکعت کې معلوم شي اهتمام په ټول مانځ کې په باندې لازم دی دوی مسرداش فیمن نسی سجدتن حتا قام یو سره اسی رکعت کې سجده یې رشوا بالکل نکړه یا 2 سجدې نه یو کړه بلته یې رشوا حتا کې چې پاسې بل رکعت تا نو دې کې معنی دا یسجد اذا ذکر عقید ور سره دته چې کله وریات شي جو معنی خو سجده پاره شو نو سمدستی باغې ته واپس کیږي صفاصله خو دزنه تیر شو په نسیان ټیک ده نسیان او مزر نه لیکن کله چې وریات شو نو د بعد سجده زر مخکې کوي په نور رکعات ولې د پاره چې قادر شي په اهتمام د امام باندې ولې کله دا وخت بیا سجده نه کی مقصد دا چې اهتمام او اقتداء امام ته نقصان ورسید کنه ترتیب بیا قصدن بدل کړ نسیانن خو خیر دی او چې کله یاد شورته نو ترتیب بدلول نه جائز باقی دې کې حدیث د بیماری د نبی اسلام امروړي چې د مخ کې صلی الله نبی سلام سره ته اشاره وکړه ولیکن ابل واقعم ذکر کړي هغه کې منوجي بیماری د نبی سلام خو مرض موت نو لیکن هغه د دې واقع نه مخ کې ده او بیا دې منسوخ کړي اول خو حدیث د عائشہ زنانها د مرض موت چې نبی سلام ډیر بیمارو تپوسی کو خلق موږ کړه موږ نه ستا په انتظار دي بیا خماله وبکیر په خانه کې ولې اشاره دي چې اتبه د نبی صلی الله علیه وسلم د حرارت د وجه ډیره سخته دا علاج دا چې وبو کې ورننه وي موږ دا کارو کو نو غسل خواغو کو بیا شورو شو پاسې ده لینو معنی چې پاسي او کمزور او ډیر ذات نبس بهوشي به راغله
اغما راځي د شدتي بیماری د وجه انبیاء باندې اغما راتلی شي او سکر په نه راځي بیا په هوش بیا تاسو کا صلی الناس مو ویلا بیا مالو بکې د محذب کې بیا دا کارو کو بیا په هوش بیا تاسو کو خلق موږ کړي مو نه بیا مالو بکې ده اخر ځل کې بیا به هوشي رااله بیا هوش راځي بیا تاسو کو دی ورته چې خلک ستا په انتظار کې هغه سناستي ولې او الناس وقوفا فی المسجد دا راوی وای خلق دیره وی سارو په مسجد کې د نبی سره انتظار کو کم تمانزه د عشاء الاخرته نور اوقات کې دومره انتظار نه کې خو ماسوتن مو سوګد ده نبی سلام په ځان پوه شو چې اوس خو نشم ته منزله ابو بکر پسې سوال جواب کو چې خلکو تمنځو کې نوراغ ابو بکر ته الرسول باندې قاصد وته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امر کوي چې ان تصلی بالناس ابو بکر چون کې سړی او نرم زړی هغه یو مر تخل کو تمنځو کا دغه سوال داو چې حکم اذن خذل اور کړی شوی دی بل تولی وی جا دغه اشاره شوه د مسلې ته چې کوم سړی ته یو امر شي او ظاهر کې هغه عمل داسي چې دیم کولی شي او بلم کولی شي نو دې پای کې د عذر دوجنا بل مرګ ته اجازه کولی شي ځکه د عمر زنانو ته وي لیکن عمر اتپدی باندې ډیر حقدار دی ته زموږ عالم می افضل می الوی حقداری دار چې نبی سم تا امر کړي نو دیو جنا ابو بکر زلان هو بیا دغه ورځ کې منځونه کول چې نبی سم نه شراوته دې شو لکه درې ورځې بیا نبی سم عموم د خپل ځان نه لګ خفت د مرض دروت د 200 ترمن شي او باسو مانزه ماسپخین ته ابو بکر خلکو تموس کا اچولی دراوستو کېده نبی سم ته اشاره وکړه چې روس مراد او دی کینه او نبی صلی الله علیه وسلم جمتا جنب سرتا نبی صلی الله علیه وسلم مال تکینا ندی کینا ابو بکر موس کا او اقتداء کوله په صلات د نبی سلام او خلقو اقتداء کوله په صلات د ابي بکر بس دغه قول مناسب نه چې څوک وایي چې دا دوی ماته شوي ابو بکر ځان له جماعت شپ نبی سلام پسې او د خلقو جماعت په د پسې شنا مراد داري چې نبی سلام امام شو بس لیکن आवाज چون کې ډېر نشو راوته الناس تمو ابو بکر بداغا آواز تغوکی خود باغی بے اہتمام کا اور بیا ابو بکر با دغا آواز اوچت کو دیتا مکبر ہوئی کہ امام کمزوری نے اور مکبر آواز اوچت آواز سر تکبیر کی نو خلق پائے بن خطب پورتکی ندائی اقتداب بے ابی بکر شو مجازن دیکھا روایت تھی چھ عبداللہ بن عباس تدا حدیث پیش ارګل پیش ناغه سین بد اونګه ناشنا خو سوال یو خبره نه چې دویم سړی نومه تعالی غسر عائشہ موتینان یا غایلی دغه خو مخکې موږ ویلو چې عائشہ نوم ناغستل دلیل په بغض باندې نه بلکې په دې وجه چې आवाज علی هونو هغه کې نمبر په نمبرو یو علی او سامر زلان هو مقداد زلانو وګوره دلته ثابت شو چې نبی سلام ناس ته او خلق ورپسې ولاړ دي نو دا د یتم بهینا استثناء شو قبل حدیث کې نبی سلام موږ کو پکور کې پدا سال چې بیمار او دا دغه بیماری د مرض موت نه ده دا د رسو حدیث ورپسې تشریح راځي پکور کې او بره په بالخانه کې مرګري تپوس دراغلیو نمازه وخت شنو په ناستي مونږ کنه ورپسې قوم پولاړ مونږ کاو صلی معنا
मुंज शोरों का पुलाड़े लेकिन नबी से मत इशारों के नेता सुखे ने अरकर शाह फारिश ने बे फरमायल इन्नमा जुएल इमाम लियुतम बिही फिजा अरका फरकाऊ इजार फाफर फाऊ कल चाह रुकू लजी नता सुजे सर उचतई रुकू या सीजे नता सर उचता है कल समय अल्लाह लिमन हमिदा हुई नता रब्बना व लकल हम्द हुआ है लेकिन और मसाइल बरू सुराजी कि परे की इख्तिरान मुराद दे का न ताखीर मुराद दे रूस बाब की राजी दारंदाश असलदारी इमाम समय अल्लाह लिमन हमिदा हुई मुख्तदी रब्बना व लकल हम्द हुई लेकिन इमाम लम रब्बना व लकल हम्द उश्ता पनूर रिवायत हो कलच पन्नास्ती मुंसकी नुतास पन्नास्ती कवाए दा हदीस जी बरेग मुस्लिम पे रिवायत की आदार आगले वैजा करा फांसितू आगे न खलक इस्तेदलाल की आदम द क़िरात खल्फ इमाम अगर चल तक इशारहीन कलाम करे बड़े बाने शिदा ज्यादत इजा करा फांसितू दा मुख्तलफी है सही रिवायत कर इमाम बुखारी सीधा का रिवायत दी न पाए कि लफ्ज ने साबित न मुस्लिम बनो रिवायतों के में साबित सिर्फ बयो सनत की साबित थे न साबित शी न इजा करा फांसितू नाम मुराद क़िरात गैर अल्फातिहा दे देबल रिवायत की दी रुस्तनी हदीस तशरीह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संग बीमार हो दे सोरशो पास बांधी चरत नो दागे न रो वर्जे पड़ मखे दा बशर दे ना बशर रा प्यूजी नो जख्मी शो दा आशिक यमन पाए तरफ पे प्रेवत बल रिवायत करा दी और पे हम वोड़े दा पेदा डुके ची वोड़ी गर्जे दे नशा अतः बराशी नो रिवायत तफसीलियों की दा नबी सल्लम द बीबियान सर इलाम करो दे में अश्ते बड़ा गौरफा के दे रहा हूं नमूजों के ओमूज पर नाचते ओमूंग और पसी हम नास्तू सिफारिश ने बे फरमाइल ची नमाज वेल इमाम ले उत्तम भी इजा सल्ला कायम वसल्लू क़ियामन व इजा रकफार का व इजा रफफर इजा समय अल्लाह लिमन क़ाला क़ूलू रब्बना व लकल हम्द इजा सल्ला जालिस वसल्लू जुलूसन अजमाऊन उस इमाम बुखारी अगोई से द्वार हदीस के तारुज रहेगा मक्की के नबी सल्लम नाचते और साहबा उलाड़ दी दे उतनी भी रिश्ता सुखी ने और तीजे के होते हुए शिखी ने नदी जमा उस्ताद भी इमाम हमेदी तत्बीक और दारेंगे नसख वगैरह दा खटूल द मुज्तहिदीन और मसाइल दी गए दा पैगंबर नहीं वेरी दा मनसूख शो दा मनसूख नहीं नदी के द मुज्तहिदीन और इक्तिदा के रिश अगसंग जिकला नास्ती मुंस पनास्ती करे ज्यादा पर मरज कदीम के हो चास न रापरे होते और ददी नरुसु ची नबी सल्लम पर नास्ती मुंस करे और खलक और बसी उलाड़ू पर मरज मौत की नदी ते आमर को नहीं करी शिके नहीं तो देव जना मसरदा शुशे नमा यूखज़ बिल आखिर फल आखिर मिन फ़ेल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन अमल बखेरी शी पर उस्तनी और ब्या पर उस्तनी अमल द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोले बामल की माना मखने अब हमल शी पर नसख बांध और दादी के मालूम है अवल मालूम आखिर मालूम नसख पर दग इश्तिहाद सरकेदी शो होशरदार कि तारीख व तमालूमी तकदीम व ताखीर अगर चीज इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह मसलकदार है अगर बल शान तदबीर कई है अगर इशार देते चिदवाड़ जायज दी बदे के हाँ नबी सम कल अमलू की बलू की माना आम जायज दिदाम जायज जायजुम दे के पन्नास से और पसी मुंस कई और जायजुम दे के बूलाड़े मुंस कई हार कल मख के बाप केल से इख्तिदा बकई उस दे इख्तिदा मुख्तलिफ कैफियात इख्तिदा की यौद मुकारनत इमाम सर यौज
عمل کوي ادویم دې داغه تاخير چې ناغه یو عمل کوي نو بل مقتدی وای پسې کوي متصل بنه کوي دا دوه احتمال دي اگر چې دریم دې چاغه ته مخالفت وي مخالفت خو ورستو باب کې روان باب اسم من رفع راسل نو ایتمام چې کوي نو آیا په وسواله وکي مقارنت تو کنه ورستواله وکي دې ته متا یسجد من خلف الامام تعبیر صرف په سجود سره کړي مراد ته نه ټول ارکان امام پسې چمونس کوي نو دې به سوخ سجده کوي سوخ ورکوع کوي سوخ بپاسی دا مراد ده دیگر انس رضان روایت چې فیضا سجد فسجدوا دا روایت د باب د سجده کو تماریم سے حیران نقل کا دیگر به اختلاف ده اکثر علم مسلک دار ہے کہ پدی کی مقارنت سنت نہیں بلکہ تاخیر سنت ہے تاخیر سمانا چاہو رکن امام شروع کی نتب دان اوپائے کی متمکن شی نتب اور پسی شروع کہ دان چاہ کر شروع کی اتنے متصل شروع کہہ دی تو مقارنت ہوئی اداد امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ قول دی چاہیے مقارنت سنت دے پری کا سری اور لفظ خدا ہو حدیث سے اذا سجد فسجدوا یا مخدر سے اضافہ اجارہ کا فرق آڑو لیکن پائی کی دوڑ احتمال چلی دل یہ احتمال خدا ری چیزا فی ٹھیک دفی جزائیہ دا فی جزائی کے قانون داری شرط موجود سی نے جزا اور پسی پری کی تاخیر آئے کل چاغ سجدے لڑشین اور پسی تاسو سجدے لزائے دا مانا خو نه مراد بل اتفاق شکل هغه سجده ختم کینو دا سجده کړه مانا خو نه ثابت دا مانا شکل هغه سجده تور رسی نو تاسو بیا سجده لړشه دا فیر راغلی او احناف جنا د فی هر یو فی کی تاخیر نه او کدی نم پای کی اتصال له اور پری کے اظہار آگلے نے ازاد ظرفیت دپا دے شرطیہ نہ ہوئی احناف ہوئی نماندار فسجدوا وقت سجود الامام تو سجدہ کو وقت سجدے امام کے نمانے چاہے شروع کی اور سریو دے شروع کا ہے لیکن احناف ہو آگے یا پدیم فتور کرے چونکہ خلقوں کی جہل ڈیر دے تو مقارنت امام سر کوائے ناسنے چی جات دو جی امام نے مخی نشی جاتا ہے مانزے کے بے خبیا فساد راشی گناہ راشی لگر سباب راجی اسے قائم فتور کرے پدے یہ نہ مقارنت نہ پکار بلکہ چکل امام یو رکن تو ارسی نو بل مقتدی اور پسی بے آغادا کئی ادی باب کی حدیث داد برا جدا حدیث تے پائے کہ لغفے نشتا خفے سنگا حدیث تے برار زلان دیوی وهو غیر کذوب ناغا گورے حس قسم درغ جن نہ کذوب صیغہ مبالغہ را اور نفی پا مبالغہ کی نفی دا اصل راولی لکم اللہ یریدو ما ربک بالظلام للعبید دالتا نفی دا مبالغہ نہ مراد نفی دا نفس ظلم مراد حس قسم درغ جن نہ دا شاگرد خپل استاد تعریف کئی اور کدی جاؤ کہ تو سارس پیش راغلو چاہے اعتراض کړي باغ صحابی دزکا ہوتے چې نا شری دروغ نه دی وی پای کداري چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې کله امام سمع الله لمن حمده وی نا دی و رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وای سمع الله لمن حمده ویل دلته عبارت کی بیا تقدیر ده فسجدان بیا بشذی للار تردی چې تندے لګرو سورای تندے به زمکه تور رساو
مونږ بسکو لم یحنو احد منا ظهره نبک گول او تن زمږ خپل شا معنی پست سم الله لمن حمدنا کګول د شا سمانه د سجدي د پاره حتی کې چې پری بود نبی سلام پزما کوانه سجده کوونکې نمون پریوت سجده کوونکې د هغه نه روستو حدیث کې بالکل تصریحات دي په عدم مقارنت باندې موږ معاملہ نه چیرې ترجیح چې نبی سلام یقا ګور یقا لفظ عام دی کوم الفاظ کی راي ترجیح چې نبی سلام بس سجده وکړه راینو بیا دا غلط استنباط بازی کوي چې سجده نه غ فارغ شو نن یا قدامه چې اور رسید نو دا امام بخاری متا معنی یو اندازہ خولا مطلب دا ہے چې پار رکن کی دومره رستواله کوي ته د ولاړ نه سړی سجدي ته ځي زمکه ته ځي نو دا لږ اوږد فاصله ده نو دې کې دا انتظار پکار ضرور چې امام خپل مخ تندې زمکه ته ورسي نو علاوه تاسو پای پسې ور روانه کې اگر چې باز علم ویلي چې دا دومره تاخير چې دا د نبی سلام د بیماری په وخت کې یا د بوډاوالي په وخت کې بیماری یا بوډا امام نو سمدستی چې کله تاغه پسې زین واسنه چې مخکې شي ته د دې رعایت پکار دی لیکن امام بخاری عام خبره کړې متا ولې دلیل نشته چې دا د نبی سم په مرض کې او بوډاوالي کو مطلقاً دی ایو خو اقتدا و اقتدا کې موږ له مقارنت ته او تاخير دی اگر چې غره تاخير او مقارنت هم جائز لیکن دریم شی د مخالفت چې ته مسابقه وي دا خو حرام دی منع دی دې کې لفظ اسم یې خره گناہ د هغه شای چې سر پور تکي مخکې د سر پور تکول د امام رکوع نه یا سجده نه اور حدیث کی لفظ دلالت کو پریبانی نہیں سے گناہ ہے وہ گناہ لیکن عقوبت کو ذکر کرے گا نا عقوبت تخویف بالعقوبت اور نصوص کی شرائشی قرآن کی کا حدیث کی دا دلیلی شدا غفیل شدا گناہ کبیرہ دے دیکھیں تخویف ذکر کرے دا عذاب کا دلیل شدا گناہ کبیرہ دے بیادی کے رفع راسویلے رفع نو سوالدار کے رفع کی تقدیم انہیں کی بلکہ پا خفص کی کئی نو خیر دی جائز جیسا نو احلیم ہوئی شنا دا تخصیص پر رفع بورنے نفس تقدیم دا امامنا کپا ہر رکن کی کپا رفع کی کپا خفص کی آغی ہوئی وجہ دارا دا رفع راس چې کله سجدي یا رکوع نه کوي نو سره پاره کوي د قومي یا جلسې لپاره کوي او قوم او جلسه اصل کې وسایل دي او سجده او رکوع چې دا مقاصد دي په دواړو کې تعدیل الارکان فرض دی نو هر کله دلته وسایل ذکر کړ چې په دې وسایلو کې تقدیم وکي په امام باندې غټ ګناهګار شنه چې په مقاصدو کې نو په طریقې ولا ګناهګار شي اسنگ ذکر کی سمیت تو ابا هريره عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمائے اما یخشى احدکم او قال الا یخشى احدکم آیا یرا نکی یو تنستاسو وکم وقت کی چکل دے سر پر تکی قبل الامام یعنی دا وقت کے ازائی ذکر ہو پتا وقت کے اصل کے دے مخالفت کی کرنا گناہ کی اور یرا د انسان وقت د گناہ کے پکاری دسن یرا مخشیان ہو سے دے اقدار چې الله به وګرځي د سر پشانت د سر د خر یا شک درایي او وګرځي الله د شکل پشان د شکل د حمار دریم روایت کرایي او وګرځي د وجهه مخ پشانت د وجه د حمار
اشاره چې مقصد د دې روایت یو دی کرا سهو ویلې که صورت ویلې که وجه ویلې دې چې دا یو پکې روایت اصلی نور روایت بالمعنی ای او معنی ته نقصان نه رسی د سر خلق کنایه کوي د مخ نه او مقصد کنایه کوي د شکل نه کته نور بدن ته نه ګوري ادي ته لیکي مسح نو معنی ظاهری خدا شو چې کله انسان هغه د امام نه دا مخالفت کوي بارکانو کې په تقدیم سره نو د مستحق د عذاب دی او دل ير په کار د عذاب نه کوم عذاب چې د عذاب د مسخ وي دغه بعد خلکو تعویلات کړي هغه وی چې راسه حمار او صورت حمار او وجه حمار مراد دا د خرچ ډیر بیوقوف دی کنه بلادت ورته وي دارنګ دې سړي کې و بلادت پیدا شي عقل کې به کمې راشي لیکن بدای کې دومره زور نه نشته او ډیر خلک مخ کې رسوکی امام نه جټوته مګو الګ دا خمخلو کار دی رزق خمخل خیم دومره نه یریږي خمخلتیان دې کې مسح حقيقي مراد تعویل نه مراد او بل هغه دار چې بعضو په دغه تعویل رد کړي چې د حدیث کې یجعل لفظ دی یجعلوی بدلولو تکا جعل کدا مدوی چې دیب سیدے ب بلی دی او دیب بیوقوفی پائے کہ یجعل نو استعمالی دا سوال وی چې دا خو باز خلکو سوال کړي چې دا ډېر خلک کوي داسې او موږ نه لیدلی چې الله هغه سر د حمار ګرځولې دا جوابداري چې دا خو ډېر ګناهونه خلک کوي او په هر ګناه کې الله او رسول عذاب ذکر کړي او حالدار چې ډېر باندې عذاب نه درانته به نه مانی سره عذاب نه راتل مهلت ورکول د الله د طرف نه دا خو دلیل دی نه چې دا کار جایز دی یا دلی تعویل وکړه او به کی کنه کې دي شي یو وخت یا کې دي شي د سړي واسطه توبې سړي یا نور کارونه میرا سکړي چې الله پای سره ګناه معاف کړي او نفس د ګناه د پاره د قوت دغه ده او د لیدلو خبر نه عبارت کې مولا علی قاری واقعه ذکر کړي چې دا حقیقت باندې حمل دی او کیږي هم هغه یو محدث او د حدیث درس وکاو ډېر چې شاګردانو تناسو خو لیکن پرده به چولې وداسي یو ځل یو شاګرد داسې زور غونته ولو خپل راغې وته وګوره ډېر زمانو شو تاسو سره موږ ناسي او موږ ستا مخ نه لیدلې کته دا پرده ما لري کې او ما ته ځانو خانو خوي هغه دا نه په خیر په طریقه مجبور شي نو کله جاه حجاب لري کنه راسه راس حمار بالکل دا مخ د خر په شانتي ګرځیدل به دې شاګرد له تخفیف ورک یو دا ما غلطی کړی دا ما د نبی سلام په حدیث باندې تجربه کوله او حالدار چې نصوص باندې تجربه نه پکاره او شری کا او یقیني زما سره کې سیدا او سره علی چې دورګه زنن دا کار کوم د امام نه مخکې کېږم چې زما سر د حماد جوړیږي او کنه نو تجربه چې کوي د نس نه هغه بيدبي کوي د نسخه زه اوس بل ګناه وکړم واقعي کی راسي چې الله وایي ها دا باب د امامت کے بعض ذکر کئی اہل و غیر اہل دا ذکر کی اہل امامت ولید مسائل کے اختلاف ہو امام بخاری ذکر داغی تخصیص و تعین کرے کہ ٹھیک ہے مخالف قول بگشتہ عقید بار سے آثار دی جسو کوئی امامت د مرئی مکروہ ہے سو کوئی امامت د نابالغ مکروہ ہے یا د ولد الزنا مکروہ ہے باندې شي مکروہ ہے فقہ حنفی کی عام شتہ ہے اور عقید بار سے بعض آثار دی یا بعض قیاسات دی امام بخاری بایرت کی اور خبر آغا ثابتی جو بس
نبی سم د امامت اهل سو غنول ګرځول اقراهم لکتاب چې بس شال د الله کتاب خور دي نو کمرئی او کمرئی ذات کړي شي کنا بالغی کولد الزنای کباندشی دا ټول ته حکم شامل امامت کول د مرئی قبل الاتاق دانګه اقامت د المولا هغه مرئی شهزاد کړي شي وي هغه ته اکثر خلک سپګوري کنه چې مړو سره په ختم مرئی دا خلک سپګوري خدا خو خلک ګناګار دي د بارو موږ حکم شری نشو بدلول چې امامت دینه کوي نو ګور د عبادت ذکر خاص کړي عائشہ رضی اللہ عنہا چې وا امامت کو دل د مرئی د مرئی آزاد کړی شوی نو زکوانو د سنه به امامت کو د قران نه دا روایت خود مطلق راوړي بعض مطلق ذکر کړي معنی جمعات به کو په فرض کې یا په نفل کې لیکن عام روایت کی دا راغلی صحیح چې دا په رمضان کې کو رمضان کې د کور کې راجمع کېدل او قیام رمضان به کو نو پای کې خپل مرئی امام کړو زکوان بل خاص عائشہ رضی اللہ عنہا مسلک داو چې د مرئی نه ستر نشته د دې مسلک داو ناغو قرآن مخې ته نیولو بس ځای نه به کو کړ هغه وخت د ابوبکر زلان هو ده او بیا وروسته د عثمان زلان زمانه پورې امدا پات شوی مصحف موجود ہو بیا مطلب دا جایز دی چې مصحف شامه ختنی ولی او دا غي نمونس کی یا داینه چا امامت کوي لیکن صح دار چې فرض کی دا نقل نشتا دا په نفل کی په رمضان کی دا ختم آسان شو بیا حافظان ته مجد نشتا بس قرآن دان سے نشتا خلق وی دے کہ عمل کثیر دے احناف ہوئی جندا مکروہ دے اس مکروہ نہ دے عمل کثیر دے بس داسی ځان سره ساته بے بن کا جیب کې کې راغنه به خراواله او بل دا عمل کثیر خواهی چې بس پر لبسیمنس کې فاصله نه دیګو منس کې فاصله راځي کنه ولار باندې وای بیا رکوع کې بیا سجده کې نو پسته نه با چې بل رکعت تر پاسې روا به اخلي نو عمل شقو کا عمل کثیر نه نو زکوان معنی عمل د عائشہ رضی اللہ عنہا په دلیل له نو صاحب باغ وخت کیو نو قران نے بیدا تلاوت کو نو دارنگی امامت د ولد البغی هم فقہ نفی کلی چې ولد الزنای نو خلق د تسبق ګوري هغه یو امر خارجي دی امام بخاری علیه اعتبار نه ور کوي هغه دا امامت بالکل جائز دی ودمر جلد آئے پارس حدیث خاصہ بیان نظر آوڑے دارنگ دبان نشیم جائز دن دارنگ یا غالق چی احتلام تلانی رسیدلی لفظ بکی ذکر ہوئی الذی لم یحتلم چی صرف وڑو کے نا چی آپ اس نہ پوئی گی دار چی قریب البلوغ نے مانے دا مراحق ہوئی لیکن نابالغ ہے دیم فرض مانزه کیو او دارنگی پر نفل مانزه کی اگرچہ احناف پر یہ روایت کی پر نفل کی رمضان کی دو امامت جائز ہے گڑی اکثر دے پنجابونو کی او بیا بریلانو کی واڑا لکانی او قاریانی او پائیبانی تراوی کی کنا فقہ حنفی کی دا جائز دے لیکن پر فرض کی دا جائز دے در ټولو یو مجموعی دلیل امام بخاری پیش کړي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی یا امهم اقراهم لکتاب الله نو اقرا لکتاب الله دا ویل د کعبدی او غیر عبدی کا عربی او غیر عربی او چې دا صفت چا کې موجودی کا دارنګ دې سره ذکر کی ولا یمن العبد من الجماعه بغیر علت جماعت دلته ویلې مانس دا یو وهم د فقہی چې تو امامت د عبادت جائز دی
عبد خو چې کار کوي ته مولانا به اجازه غواړي کا نو چې مولا اجازه نشته د څنګه امامت کوي د دیوی ګورم مړې خو د جماعت د شرکت نه نشي منع کېده بغیر سر ضرورت نه نو معنا مولا دا ناجایز دي چې خپل مړې د جماعت د مانځنه منع کی چې شاو مال دا کارو کوم مکوا دا حرام دی حرام کار ته اعتبار نه نو معلوم دی جماعت کی شرکت کولی شي نه چې جماعت کی شرکت کولی شي اذن د مولا ته کې عزت نشتا نه امامت هم کولی شي کړ ادي کې اول حدیث وروړي عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما وی کله چې مهاجرون اولون رااله یو ډله اولون دلته دا مراد دی چې نبی صلی الله علیه وسلم لانو راغله دا غنه مخ کې څه کسان راغلي ناغي رور سي یو زید په قباء کې مخ کې دراتله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه امسر قباء سره دی دیرو امامت بکو دی لسالم مولا ابی حذیفہ ور سالم مولا د ابو حذیفہ شنو دا خو امامت العبد ثابت نشه مولا ثابت شګه تفصیل بری کی دا ده چې د اصل کې مریو د او خزه ابو حذیفہ نه وها نا خزه بیا ولګی دا نبی ابو حذیفہ د خاوند د دته او بخ د بیا آزاد کړ نو ځکه مولا ابو حذیفہ ورته وي کني د مړې ده نه وها دنه آزاد کړي نو حالت د مریتوب کی هغه امامت کو وکانا اکثرهم قرآن وردا خو نبی صلی الله علیه وسلم نظر راغله بعض خلک وي چې خو خبر نه کنه نه دا خو دې صحابه کړه دي او ظاهر راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم نبدی تپوس کړی خدا نه وی چې تاسو د اموز نه شي دا بل حدیث دان سره هو وقت دے دا امیر او دا غی اطاعت بکوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امر کو پہ اطاعت دا امیر اگر کہ امیر جوړ شي مشر جوړ شي پتا سمانی یو حبشی غلام حبشی د نفس طور ته نه بلکې غلام دا سی بدشکلی جو گویا کہ سر دا غشره دا وس کړه وس کې دا وګړو دی کړه دا کپره اس وګړو غون تکي او تک توري پھر بد کاری لیکن کله چې هغه امیر ګرځول شي اطاعت به کوي او شریعت کې بیا تقاضا دا چې دغه امیر د بیا امامتم کې خلق لگا نو دین امامت د عبد حبشی ثابت شو مراد ته نفس عبد دیگا اگر شی باندې سوال شي علامت من قریش حبشی څنګه امام شو دا خو یو جوازاري چې نفس عامل له کتا امیر سے ہوتا ہے ایادار چی علامت من قریش ٹھیک امامان خود قریش نو لیکن کله په طریقه د جبر سره غیر قریشی راشي او امامت امارت قبضه کی نو داغه خلاف ونشي کېره فتنه جوړیږي دا یو حبشي سره راشي یا بعد او جبر شروع کی او په زور باندې امارت امیر سره قبضه کی بیا امامت کوي نو کوي